ما جاء في صدقة الزرع والتمر والحبوب. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس فيما دون 5 زود صدقه. زود ویل کېږي د اوښانو نه د دریو نه واخله تر 10 پورې چې دې ته زود وایي. زود اصل کې په لغت کې ویل کېږي دفع کولو ته، خو بیا دغه د دریو نه 10 اوښانو ته ځکه ویل کېږي د دواړو په منځ کې مناسبت دا دی د معنا لغوي او دغه معنا مصطلحي چې دا دریو نه 10 پورې اوښان چې چا سره وي نو هغه د فقهي فقر لره، هغه سړی بیا د فقر د جملې نه وځي، د مسکینۍ د جملې نه وځي، نو ځکه دغې ته زود ویلې کېږي چې زود دفع ته وایي. نو د ده نه چې د دریو نه 10 پورې اوښانو سره وي نو غریبي تې دفع شي. نو د 5 نه چې کم اوښاني په دې کې صدقه نشته، 5 ته چې ورسېږي نو بیا به پکې یو شات وي. ولیس فی ما دون 5 اواق، او نشته دی په هغه روپو کې چې کمی وي د 5 اواقو نه. اواق جمع د اوقیتین ده، یوه اوقیه چې ده هغه 40 درهمه دي. نو 5 اوقیې چې دي دا 200 دراهم شولو. د 200 دراهم تقریبا دغه موږ ویلو چې د 14 یا د 250 بعضې علما 14 وایي او بعضې علما 250 نیم تولې سپین زر وایي، بعضې 14 تولې سپین زر وایي. دا نصاب دی د روپو د نقدیاتو نصاب دغه دی. نقد چې په هر کرنسي کې تا سره وي، هغه کرنسي د افغانۍ وي که هغه د ډالر وي که هغه د ریال وي که هغه د کالدار وي، خو چې د هغې قیمت 250 تولې سپین زر ته یا 14 تولې سپین زر ته رسي نو دغونه اندازه کې وي نو دا نصاب دی. ولیس فی ما دون 5 اوسق صدقه، او نشته دی په کم د 5 وسقو کې صدقه. اوسقین جمع د وسق ده، وسق ویلې کېږي، یو وسق ویلې کېږي 60 صاعا، 80 صاع ته یو وسق وایي. نو 5 وسقه چې دي هغه 300 صاع په اندازه باندې ده، 300 صاع. نو چې د 300 صاعو نه کم تا سره دغه حبوبي، تا سره فصلي زرعي د دې نه کمی، نو په هغې کې زکات نشته. او چې کله 5 وسقو ته ورسېدل یا د دې نه زیات شو بیا تا باندې زکات واجب دی په هرو 10 کې یوه حصه یا په 10 کې یوه حصه. فيما سقط السماء والعيون چی او کان عصريا پاغي کې العشر دی، او فيما سقي بالنزح پاغي کې نصف العشر دی. اوس په دې حدیث، دا حدیث متفق علیه حدیث دی بالکل صحیح. په دې کې ذکر د نصاب وشو، نصاب پکې د روپو معلوم شو، نصاب پکې د اوښانو معلوم شو، نصاب پکې د زرع او د حبوب معلوم شو. فقها د دې حدیث صحیح روایت دی د دې مطابق عمل کوي او وایي چې د دې اشیاو کوم نصاب چې حدیث کې راغلی دی همدغه نصاب دی، د دې نه که کمی په هغې کې زکات نشته. زمونږ فقه حنفي هغوی په نصاب د روپو کې، په نصاب د اوښانو کې په دې حدیث باندې عمل کوي، خو په نصاب د زرع او د حبوبو کې په دې حدیث باندې عمل نه کوي. هغوی وایي په زرع او حبوب چې د ځمکې نه حاصلات وځي په دې کې نصاب دا نشته،
بلکې فی قلیله و کثیره په دې کې زکات به ورکوي، که لږي که ډیري دا به پکې زکات ورکوي، دې کې نصاب نشته. دوی استدلال کوي زمونږ فقه حنفي په هغه روایاتو باندې، په هغه نصوص باندې چې کوم نصوص مطلق ذکر دي او په هغې کې ذکر د قلیل او د کثیر نشته، ذکر د مقدار د نصاب پکې نشته. لکه الله په قرآن کریم کې سورت ال عمران کې فرمایي وآتو حقه یوم حصاده. اوس په دې کې دا نه دی ویلي چې ته لږي نو نه به ورکې او چې ډېرې ورکې به. دغه رنګه الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای، بخاری روایت دی، فيما سقط السماء والعيون او كان عسريا العشر وفيما سقي بالنسح نصف العشر. نو په دې کې څه نه دی راغلی؟ ذکر د قلیل او د کثیر او د نصاب نه دی راغلی. او داسې نور ګڼ روایتونه دي چې په هغې کې مطلق ذکر دی زکات په ما خرجه عرض کې، او ذکر د قلیل او د کثیر ورپکې نشته. نو په دې باندې زمونږ فقه حنفي استدلال کړی دی او هغوی وایي چې نصاب په حبوبو کې او په زرع کې دا شرط نه دی، او په دې نورو اشیاو کې که غواګانې دي، که چیلې دي، که اوښان دي، که روپۍ دي، په دې ټولو کې نصاب شته دی. خو صرف ما خرجه من الارض کې نصاب نشته دی. او د دې احادیثو نه څه جواب کوي؟ نو د دې احادیثو نه داسې جواب کوي چې هغه بیخي هغې ته ډېر بعید جوابونه ویلی کېږي. هغه داسې چې تاسې کله د دوی کتابونه وګورئ نو په دې کې لیکلي چې د دې حدیث مقصد دا دی چې 5 وثقو کې به زکات د دې نه کم به نه وي. دا موږ حملو په عرایاو باندې، عاریه کې داسې چل دی چې د ځمکه ما خرجه من الارض فرضاً کجوره دي، دا بل شی دی چاله دې ورکه، اوس په هغې کې تا چاله غریب له ورکه، غریب واغسته، نو 5 نه چې کمي نو په دې کې جایز دی او په دې کې زکات مکات نشته. نو یا داسې دی چې دا وی خبره په زکات کې ده، دا د ځمکې حاصلاتو کې نه ده، د ځمکې حاصلاتو کې نه بلکې د هغې قیمت کې یادوي چې کمې د 5 وثقو نه 5 وثقه هغه وخت کې 200 دراهم وي. نو د 200 دراهمو نه چې کمې زکات پکې نشته وي، دا هماغه مخکینۍ خبره ده چې فیما دون 5 اواق. نو داسې تعویلات کوي ډېر بعید. نور ائمه 4 فقها ټول د امام ابو حنیفه رحمه الله صاحبین دوی ټول دا وایي چې نه، لکه څنګه چې په دې ټولو اشیاو کې نصاب معتبر دی، داسې نصاب معتبر دی په ما خرجه من الارض کې نصاب معتبر دی چې د 5 وثقو نه کمې په هغې کې زکات نشته دی. وقد روي من غیر وجه عنه، دا حدیث د ابو سعید خدری حسن صحیح بخاری مسلم نقل کړی دی او په ډیرو سندونو سره د ابو سعید خدری نه دا حدیث نقل دی. والعمل على هذا عند اهل العلم، او عمل په دې حدیث باندې دی د اهل علم په نسبت باندې چې لیس فی ما دون 5 اوسق صدقه، دا مذهب دی د جمهورو. وسق 60 صاع دی او 5 اوسق چې دی 300 صاع جوړیږي. او صاع د نبی علیہ السلام څونه 5 ارطال و ثلث، 5 رتله او بل د رتل ثلث وو، چې دا تقریبا په دې وختونو کې علما 2.5 کیلومتره پورې هم د 2.5 کیلو پورې دی دغه کوي، او 2.5 کیلو دوی وی تقریبا. وصاع اهل الکوفه، یو صاع د کوفه والا وغې ته صاع عراقي وی،
نو هغه 8 ارطال هغه ارطال دی چې د هغې نه تقریبا 4 سیره جوړیږي وليس فيما دون 5 اواق صدقه یوه اوقیه 40 درهما ده 5 اواق 200 درهمین شو وليس فيما دون 5 زود صدقه يعني ليس فيما دون 50 من الإبل فإذا بلغت 25 من الإبل ففيها بنت مخاز وفيما دون 25 من الإبل في كل 50 من الإبل شاة باب ما جاء ليس في الخيل والرقيق صدقه دا یو مسله ده چې په خیل او رقیقو کې پرون منګویلی او اسونو کې او ستا غلامان به په خواو 100 غلامان به واغستل 200 غلامان به 100 غلامان به نو غلامانو او اسونو کې صدقه نشته دی دا مذهب دی د جمهور علما او ټولو چې هغه وایي چې په دې کې په دې اسونو کې او په غلامانو کې چې رقم د تجارت د پاره په هغه کې صدقه شته او چې کوم د تجارت د پاره نه نو په هغه کې صدقه نشته زمونږ فقه حنفي دا وایي چې نه په خیولو کې صدقه شته هغه خیل چې هغه د تجارت د پاره نه یو خدای خیلی چې تا د خپل سورلۍ لپاره ځان لا ساتلې هغې کې اتفاقا زکات نشته مثلا تا ګاډی ځان لپاره ساتلې دی په دې کې هم زکات نشته یو داسې د اسی چې هغه تا د نسل لپاره ساتلې چې مالټونه ډیر شي لکه څنګه چې زمونږ استاد په دې منطقو کې غواګانې خلک ساتي د نسل لپاره ګړې وزې خلک ساتي د نسلونو لپاره اډیریږي وخت په وخت باندې نورستان کې د یو سړي غوا څوي 200 غوا دي 1000 غوا دي 10,000 غوا دي هغه نکاحګانې په غواګانو کوي د دې جنۍ مهر 100 غوا دي د دې جنۍ مهر 10 غواګانې دي دا غواګانې دغسې آسونه که څوک ساتي د نسل لپاره نو په دې آسونو باندې زکات شته که نشته نفس آسونو باندې یو خو د هغې روپۍ په ځان تا تجارت له ساتلي دي تا اخیستي دي ځان له په 100 لکه روپۍ باندې او بیا یې خرڅې نو ټیک ده خو 100 لکه روپۍ کې زکات دی په تا په آسونو نه او دا چې دا د ساتلي دي او هغې ته آسونه ویلی کېږي ثانیه آسونه نو دا د دې حکم څه دی نو دې کې امام ابو حنیفه رحمه الله رای دا ده چې په آسونو کې زکات شته دی او زکات پکې دا دی چې په هر اس باندې دوی دینار وي او نور علما ټول په دې روایاتو صحیحو باندې استدلال کوي چې نه په آسونو کې زکات نشته دغسې په رقیقو کې نشته عن سلیمان ابن يسار عن عراك ابن مالك عن ابي هريره ما تاسو ته یو مسله و نکړله هغه مسله امام ابن قیم رحمه الله کړې ده په هغه ځای کې چې کوم مخکې موږ وویله چې فقه حنفي رای دا ده چې دا روایات د زرع په باره کې هغه عام راغلی دي وآتو حقه یوم حصاده فيما سقط السماء داسې نور روایتونه عام راغلی دي د دې عموم د وجې نه هغوی انکار کړی دی د نصاب د حبوبونه امام ابن قیم رحمه الله په اعلام الموقعین کې وایي عجیبه خبره ده چې په دغه روایاتو کې تعمیم راغلی دی نو تاسې وایي نصاب ته اعتبار نشته ځکه په بعضې ځایونو کې تعمیم شوی دی قطع نظر د نصاب نه ذکر راغلی دی داسې خو په هر شي کې راغلی دی نو بیا خو په هر مال د روپو کې به بعضې روایتونو کې تعمیم راغلی دی اوښان هر یو شی چې پکې راځي په هغې کې تعمیم راغلی دی لکه الله فرمایي خذ من اموالهم صدقه اوس نفس مال چې دی د هغې په باره کې څه ویلي دي صدقه هغې کې نصاب شته لږې او که ډېرې خو د مالونو نه څه واخلئ صدقه نو دغه تعمیم باندې ولې عمل نه کوئ بیا خو په هر مال کې باید نصاب معتبر نه کوي یا الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مخکې کوم روایت چې تیر شو چې ما من صاحب ابل ولا بقر لا يؤدي زکاتها اوس هغې کې دا ویلي چې لږ نه ورکوي او ډېر نه ورکوي
خو چې فقط بقري او ایبلی او زکات ته نه ورکوي لږی کې ډیری زکات ته نه ورکوي هغې کې هم تعمیم راغلی دی که نه دی راغلی دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي زکاتها هغې کې مه منئ کړه مطلق راغلی دی نو وی لکه څنګه چې په صرف په دې کې عموم راغلی دی تاسو بیا وایي چې عموم راغلی دی موږ نصاب نه منو بیا خو په ټولو مالونو کې تعمیم راغلی دی بیا نصاب مه منئ وایي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس على المسلم في فرسه ولا في عبده صدقه نشته په مسلمان باندې هغه په مسلمان باندې په فرس کې خو ما تاسو ته ویله چې دلته د فرس نه مراد امام ابو حنیفه رحمه الله وی فرس الرکوب مراد دی چې د سورېدو په اس باندې نشته نورو اسونو باندې چې د نسل لپاره ته ساتي په هغې کې زکات شته دی لکه څنګه چې اتفاقا شته دی په هغه اسونو کې چې کوم د تجارت دپاره نو تجارت هغې کې شته دی هغه د دې حدیث نه مستثنا دي نو وایي موږ وایو چې بیا د دغه چې کوم اسونه د ثانیه دي د نسل لپاره دي په هغې کې هم شته دی د دې نه مستثنا دي دا حدیث صرف او صرف د چا په باره کې شو هغه فرس الرکوب په باره کې شو اتفاقا او اهل ظواهر وایي چې نوم فرسو کې که د تجارت دپاره می خو چې په اس دې بندې کړلې په دې کې په تا باندې زکات نشته وفي الباب عن علي وعبد الله بن عمرو دا حديث حسن صحيح والعمل عليه عند أهل العلم أنه ليس في الخيل الصائمة معناه المكتفية بالرعي أكثر العام لقصد اللبن والنسل هغه وخان چې 3 ساعتې د خپل ځان دپاره